نو خو مسافر دلته پیکج پسې راغلی دی نو کیسر بھائی ز چې کوم یو پیکج لګوم بالکل معیاري سامان به ورکوم داسې سامان به ورکوم چې خلکو له پوښتنه سرګور کې ځان استعمالوي زما پیکجونه ته پته چې د مکمل پیکج 35000 روپۍ ډیر زیات سامان مو ته پکې کېږي په دې کې ګوره 2 درجن شیمپو کاندي 1 درجن شولډر 1 درجن پینټین دي 1 درجن پکې تیل دي 1 درجن پکې لکس صابون دي 1 درجن پکې ډو صابون دي 1 درجن پکې پیرلو لري 4 پکې ور کریمونه دي 2 پکې هغه دي پاوډر دي 1 درجن پکې کپرولا پرفیوم دي 4 پکې هیرمورس روز پرګان دي 4 پکې بوډي پرفیوم دي 3 وایټنګ کریمونه دي 3 وایټنګ فیس واش دي نو 3 پکې ټوپیس 3 پکې هیرمیر کریمونه دي 2 پکې میک اپ کیټ دي 2 پکې گاډي دي ریموټ والا 2 پکې ساده گاډي دي 1 کیلو چاکلیټ دي 1 کیلو بادام دي او د هیرمورس پر موږ طرف نه گیفت دي دا بالکل مالو گیفت ورکه 4 مهینه به وختان صفای د مکمل پیکج 35000 روپے کدا سے اصل پیکجونه به چاته پکاري د موږ د واتس اپ نمبر دی 0309 51 6139 کبه چوک وزر کې شوتا پېښور کارخانه پیرانو مارکیټ سی بلاک چوک نمبر 12 انصاف کاسمیټکس اوکے